ठाकुर पकी कमी हो दे दास ठाकुर दे हाँ स्कूल तो वाले नहीं तले स्कूल तो तले भी छुट्टी दे कड़ा न ठाकुर कम जाए दे कारखानों की न प्लाम और प्लार दी कम दी हाँ दिल ते सके तो अरे रोटे हाँ मास्कुना खर्च है कम दी दादी دادا بلی جنے نی ہاں او دا دا روٹے پکے فری ہاں راکا کنا لگا روٹے ککے او منم دے کنا شاباش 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 دا روٹے بخری تو دا تو خرا تے سنگا خری ما تم لگا ہاں دا تے سنگا خری دا انسان خلی کلا خری بس ہاں نو دا ولی ماسکو نہ خرسے غریبانان یہ دای دې ګلې ها هغه که تاسو خو مالټام شتخه زویا زه خو هم چې دایو مالټام را لره کا ها سو پیسې دې ګټلې دي اے کا کته دې خو ګور کنه تاسو پیسې ګټلې دي ها یو روپۍ یو دې نه نه ګټلې او دلته باندې سیم اس کومه خرڅوي یو خو ګورې دورو تا ستاپلار بیمار دی مور دی بیمار دا نو بیا ولی ماسکو نه خرسه غریبانه نی نو دا روټه دی خید دل ته دا خوري زه خوام چې لکه روټه ما سره زما تا سر روټه اخرم رازما شاباش غریب سړی رخته پاکستان الوی دړو ورکړي خصمو پخکړي ما ته خایې کنه کم دی چولی ما ته چولی وخایا چی نشتا در سرا تا تا بزا پیسی در کم تراک او دا خامار سترگی تراکا چی زمان که روٹه اخرم راکا یو چمچ شاباش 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 دا گوری کنم خم از ایدار زن نیشی کم دی دا جول کردی ها سونه سیل مکړه دي سونه خرص مکړه یو ځای کې جدا جدا دی جدا جدا دی دا والا نیمه پیسې ستا نیمه ستا دا تاسو را ده درې کسانې دا دا په دوه سیرا کا دا په دوه سیرا کا 40 روپے باندې وړي تا ورکړي 30 تا شو 30 تا شو په حساب کتاب خو پوهېږي کنه 40 تا دي د ته وړای پکې خو یو پاپا وراکه پاپا وراکه ازو خو يم چې دا مال ته ماته راکه از ما واړو بچی دی زوای نه هه خبره اورا واړو واړو بچی می نه بوله زې اوسه ما خطا سونه سره خرص کړي سره دا یم نه دی ته 30 روپے دی لور کا 30 روپے دا 30 روپے شاباش 30 روپے جمع کا او دله 40 ورکا دله 40 ورکا 30 تا شوې ٹھیک شو او شابه شکریا ثانک یو آیا سبق وای لورو سکول وای ما دی دی نو ته پوسو ایم کی نکی شاباش کوم سکول کی ایک ها ایک ایک را شاباش سبق وای خو زو بچو سیدا دا مالټا زو خو ایم چې مال را کنه ها نو والا کنه دغه مرو باندې سبقونه وای خبر شو دا ګوره د پښتنو بچی دي کنه په خبر دی هر خار په خبر دی پښتنو بچی بس ټول مردغه یا به مسکونه خرسي یا به مسواکونه خرسي یا به تسبیح خرسي نو بس الله دې خیر وکړي دا حالت